أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا قمتم كلا چه پاسي گئی تاسو إلى الصلاة منزلرا كلا چه تاسو پاسي إلى الصلاة منزلرا فاغسلوا پس اوینزیا وجوهكم مخنخ پلا نو مانزت چی پاسیگی نو تخو الله اکبر وینو قید ورسر ولگوام. اذا اردتم القيام الى الصلاة کلا چی اراده کې د قیام د مانزه د پاره وانتم على غیر وضوء تاسو بیاو د سیا نو فغسلوا پس اوینځي تاسو الله تبارک وتعالى ووجوهكم مخنخ پلا وأيديكم أولا سنقبل إلى المرافق ترسنگلو پور يعني مع المرافق سرد سنگلو وامسحوا ومسحوا كي تاسو برؤوسكم پسرو نقبلو باندي وأرجلكم أوين زي تاسو خپي خپل إلى الكعبين ترگیٹو پوره فرائض داودس بیان شو. رب کریم فرمائی وإن كنتم کچره وي تاسو جنوبا پا جنوب کی فحالت دا غسل کی تاسو فطهروا صيغه د مبالغه د پزان خپاک کیا. وان کنتم کچره وای تاسو مرضى مریضان یا زخمیان وای تاسو او على سفر یا مسافرین وای تاسو او جاء یا راغ احد یو کس منکم استاسنا من الغایط د قضاء حاجتنا او لامستم النساء جماعتم النساء جمامو کړه ته بیبیانو سره د بیبیانو سره مو جما کړي وا فلم تجدو تاسو مونږ نکړه مان او بلرا یا zarar رسیدو تاسو ته د وبو د وجینا نو فتیممو پس قصد وکړی تاسو په نیت د تیمم باندې صعیدا منا وجه الارض مخدز مکی طیبا منا طاهرا پاکی تا زجاج سے منا کی صعیدا وجه الارض مخدز مکی طیبا منا طاهرا پاکی تا فامسحوا پس مسحو کوي بوجوهكم په مخونو خپلو باندې په ضرب اولا سره په اول گزار سره وایدیکم او په لاسونو خپلو باندې په دویم گزار سره منه د دې مخدز مکینا ما يريد الله اراده لري الله تبارك وتعالى ليجعل عليكم دې لپاره چې وګرځي په تاسو باندې پاغه سکی چې فرض کړي په تاسو باندې چې او د شو غسل شو تیمم شو نو د سشي اراده نلري من حرج من ضيق د تنګ اراده نلري لیکن الله تبارک وتعالى چې یرید اراده لري ليطهركم د لپاره چې پاکي تاسو د جنابت نمو پاکي پتیمم سره او د ګناهونو نم پاکي وليتم د لپاره چې تمام کی نعمتونه خپل علیکم پتاسو باندې لعلکم د لپاره چې تاسو تشکرون شکر وباسئ د باری تعالی. واذکروا ما یاد کی نعمت الله نعمتونه د الله تبارک وتعالى علیکم هغه چې پتاسو باندې کړی دي بالاسلام په اسلام سره یا النعم كلها ټول نعمتونه یاد کی وميثاقه یاد کی میثاقه وعده الله تبارک وتعالى یعنی کلک وساتیا الذي غوادا واثقكم منا چټینګواله اغسته دي تاسو نه به پاغه باندې یا امرکم چې امر کړي تاسو ته یعنی اکد علیکم یا معنا چې تاکید کړي تاسو ته به پاغه باندې اذ پاغه وخت قلتم چې ویل تاسو للنبي د پاره د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم حين بايعتموه کلم چې بیعت کولو تاسو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره هغه وعده مضبوطه کیا قلتم چې ویل تاسو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم لا سمعنا وورد مونږه قولک قول استا واطعنا اطاعت کړو مونږه امرک د امر استا واتقوا الله ويرجيت الله تبارك وتعالى في مخالفته بمخالفت دکی بمخالفت د وعده ما تولکی وعده ما تویا. ان الله يقينا الله تبارك وتعالى عليم بذات الصدور اي بما في القلوب غچ پزړونو تاسو کې دي من خير و شر د خیر او د شرنا. يا ايها الذين امنوا ايمان ولو كونوا شيتاسو قوامين منا کلک ودریدون کی لله د الله درزا د پارا شهدا گواهان بالقسط بالعدل په عدل سره
ولا یجرمنکم مجبور دی نکړي تاسو لرا باعث دی نشي منکم ستاسونا شنآن قوم منا دشمنی د یو قوم بغض قوم بغض د یو قوم په دې خبره باندې تاسو دی مجبور نکړي على الله تعدلوا دا چې تاسو عدل بنکوي فی اولیائکم و اعدائکم په دوستانو تاسو کې او په دشمنانو تاسو کې اعدلوا رب کریم فرمایي عدل کوي هو دا عدل چې اقرب نزدې دی للتقوا الى التقوا تقوا لرا واتقوا الله ويرګي د الله نه فعدل باني فیصله کوي ان الله یقینا الله تبارک وتعالى خبير خبردار ذات دی بما پاغس تعملون چې کوي تاسو فیجازیکم پس بیا بدلی درکې تاسو ته وعد الله وذكر الله تبارك وتعالى الذين كسانوا سرا امنوا چې ایمان وروړي دي او عملوا الصالحات او نیک عملونه کړی دي سشي وعده کړی لهم دي د پاره مغفرت د بخنی وعده واجر اجر دي عظیم لیا والذین کسان کفروا چې کفر کړی دي وکذبوا او تکذیب کړی بیا آیاتنا پایاتونو زمون باندې اولئک دغه کسان چې دی الله او اصحاب الجحیم خوندان د جهنم دي یا ایها الذین آمنوا اید ایمان ولو اذکروا یاد کئ نعمت الله نعمت الله تبارک وتعالى یا یاد ساتي نعمتونه د الله تبارک وتعالى علیکم چې پتا سو باندې کړی دي بالدفع عنکم په دفع د جنگ د دشمن نه یا د دشمن نه بچ کړي وای اذ په وخت کې هم چې پټ قصد وکړو قوم یو قوم د بنی قریظه ان یبسطوا دا چې راوګت کړي لاسونه خپل الیکم تاسو را ایدیهم لاسونه خپل بالقتل په قتل سره په نیت د قتل باندې دا دي کافرانو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ولاړو چله ورته جو کړو یو صلح ته تلو دیوال سوري ته ولاړو ور سره صدیق صاحب عمر صاحب عثمان صاحب علي صاحب طلحه صاحب عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنهم دا ور سره نو دی ته چل جو کړو چې برنه په د جرندې پل په لړکی او دا شهیدان کې نو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته الہ العالمین اطلاع ورکړه دا غي ذکر کوي یا ایها الذین آمنوا یا ایمان ولو اذکروا یاد ساتي نعمت الله نعمت الله علیکم چې پتا سو باندې کړی دی یعنی بالدفع عنکم په دفع د دشمنه اذ پاو کې هم چې پټ قص وکړو قوم یو قوم د بنی قریظه ان یبسطوا د دې خبرې چې راوګت کړي الیکم تاسو لرا ایدیهما لاسونه خپل بالقتل پنیت د قتل سره فکفا پس بن کړه الله تبارک وتعالى ایدیهم لاسونه داغي عنکم تاسونا یعنی تاسو ته اطلاع درکړه واتقوا الله ويرګي د الله تبارک وتعالى وعلى الله خاص بالله باندې فليتوکل المؤمنون باید چې توکل وکي مؤمنان ولقد خمخ پتاکید سرا اخذ الله اغسطی الله تبارک وتعالى میثاق وعده محکمه بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا په تورات کې لکه ول سپاره کې ذکر شوی دا و اذا اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله تاسو به عبادت نه کوئ مگر سوا د الله نه دا الله عبادت بکوي وبالوالدین احسانا ای واحسنوا بالوالدین احسانا خېګړه کوي د مور او پلار سره په خېګړه کولو سره هغه واده ته اشاره ده وبعثنا مقرر کړو منهم د دین 12 دولس نقيبا معنا رئيسا سردارانا یا ملکان یا مشران د قومه وقال الله ويلي والله تبارك وتعالى دي سردارانو ته دي مشرانو ته دي ملکانو ته انی یقینا چې معکم تاسو سره یم یعنی ناصرکم علی عدوکم مددگار ستاسو یم په دشمن د مقابله ستاسو باندې خو شرط دا دی لئن اقمتم الصلاة کچری قائم کړو تاسو منزل را واتیتم الزکات ورمکړو زکات لرا وامنتم او ایمان مرولو تاسو ایمان مرولو برسول پر رسولانو زما وعزرتموهم وعظمتموهم تعظیم در رسولو کو تاسو یا وعزرتموهم نصرتموهم امداد موکړو د دې رسولو واقرضتم او تاسو قرض وکړو الله الله یعنی اقرضتم عباد الله قرض مو ورکو تاسو د الله بندگانو ته قرضا حسنا د قرض حسنا لرا یا مراد تن اخراج الزکات وستل د زکات یا بعض مفسرین وی النفقه علی الاهل نفقه د په اهل باندې
نو رب کریم فرمایي که دا شیزونه مو کړه لو کفرن الی امحون خامخا پتا کې سره ز محو بکم عنکم ستاسونه سیئاتکم ای ذنوبکم گناهونه ستاسو ولو ادخلنکم خامخا پتا کې سره داخل بکم زتا سره جنات جنتون ته داسې جنتونه تجری چې بهيږي من تحتها الانهار لاندې داغینه ولی فمن پسرا سو کفر چې کفر وکړو بعد ذلک رستد دې اخذ د میثاقنا رستد دې وادینا منکم ستاسونه فقط پتا کې سره ضل من اخطا خطا شو دغه انسان سوا سبیل درمیان د لارینا زکه چې خیر الامور اوسط او غوړه کارونه چې درمیانه وي فبما نقضهم بسبب دو ما زائد دلتا اي فبنقضهم بسبب د ماتوالي د دې میثاقهم وادي خپل لرا نو چلو شو لعناهم لعنت کړم دی لرا یعنی عذبناهم بالجزيه معذب کړم دی لرا په جزيه باندې په ټیکس باندې ټیکس په لګیدو په دې کافرانو باندې یا ابعدناهم من رحمتنا لعناهم من ابعدناهم من رحمتنا لکړم دی لرا د رحمت خپلنا یا حسن سے و مقاتل سے ويعذبناهم عذاب برکو دی لرا بالمسخ په مسخ سره جعلناهم قردة والخنازير دین ګرځیدل او بیجوغان او شادوغان اوله سپاره کې ذکر شوی دی وجعلنا وګرځول مونږه قلوبهم زړونه د دې په سبب د ماتوالي د دې وادي لرا وجعلنا وګرځول مونږه قلوبهم زړونه د دې قاسیه من غلیظه سخته زړونه ډېر سخت شو لکه اوله سپاره کې راځي ثم قست قلوبکم بیا سخت شو زړونه ستاسو من بعد ذالک رسته د دینه ولی یحرفون چې دی به تحریف کولو تغییر به ورکولم پالکون د دې کې چې تغییر به ورکول ول کلمې لره عن مواضعه زین خپلونه په تورات کې صفات د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم به پټولو ونسو او دی یاد وستیو یعنی ترکو پری خو دیو دی حظا صحیحا مما دا غسنا ذکرو چې پن ور کړی شو یا امرو چې امر ور کړی شو دی ته په اتباع د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم باندې به په دې تورات کې ولا تزالو همیشه به ته مخاطب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی همیشه به ته یا هر ای مؤمنه ځان آگاه کا تطلعو چې اطلاع به حاصلېږي خبرېږي به ته علی خائنة علی خیانت په خیانت د دې باندې منهم د دې نه یعنی بنقض العهد په ماتوالي د وعدې باندې الا مگر قلیلا لږ چې دي ولم ينقض العهد نه ماتې وعدې لره لکه عبدالله ابن سلام سیو ملګري داغه منهم د دې نه رب کریم فرمایي فاعفو پس عفو وکړه عنهم د دې نه عفو وکړه واصفح او اعراض وکړه ترسو پوری چې صریح واده ما ته کړی نه وي یا وهذا منسوخ بآیت السيف دا آیت منسوخ دی په آیت د جهاد باندې نو ان الله یقینا الله تبارک وتعالى يحب المحسنین خو خی محسنون نه نیکو کار له جمهور و چې د آیت منسوخ دی ومن الذين بعد دا کساننا قالوا چې وای دي ان یقینا مونږه نصارا نصرانیان یو وفد نجران اخذنا غستی و مونږه میثاقهم وعده د دینه په انجیل کې په اتباع د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې تاسو د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم اتباع کوئ فنسوا فترکوا پس دی پری خود دا وعده حظا نصیبا صبرخه مما دا غسنا ذکروا چې پن ور کړي شیو دي ته یا امر کړي شیو دي ته به په انجیل کې فاغرینا فالقینا پس واچول مونږه بینهم بین اليهود والنصارى فمنذ يهوديان ونصرانيان كي العداوة دشمني والبغضاء بغض قلبي خپلو کې بل سره بغض لري الى يوم القيامة تورز د قیامت پورې مونږ واچول د دې پزړونو کې بغض عداوت رښتیا دي خپلو کې مران دي خو د مؤمن په مقابله کې الكفر ملة واحده بیا یو شی مؤمنانو په مقابله کې وسوف زد چې ينبئهم الله خبر باور کې دی لره الله تبارک وتعالى بما په سبب دا غسکانو چې ودی یا دی په دغه زمانه کې یسنون چې کوي دی یا کول هغه چې خیانت ته